Imagina depois da liga de televisão, o xerife pensar em... O xerife sempre usa passa, falhou de direito, tô subindo! E agora, Kazan, my dear, Kazan, oh my dear, Kazan, alta gula, lei pra macha que eu não caí, ao deltata? Bas, tipo, xa banei uma cabrata. Zo tata ba banei jorom, ha? Zo tata banei jorom, da wakla, zama tachi mobile wakla. Oh, gula lei te ho, ade pa gapna poegi? Banei mara. बिल्कुल आलू बुखारी शरबत अरे रोड़ कने तुम्हारा आलू बुखारी शरबत रोड़ कने उस दाल खुली खुली मजेदार है ना मेरा वालम मोनिका यू कैम बैक यस आई एम नॉट गोइंग सो इजीली डू यू अंडरस्टैंड मिस्टर जॉन यू आर लुकिंग वेरी हंबल टू हर व्हाट्स द मैटर शी इज माय कजन दैट्स द रीजन ओह रियली या शी इज माय कजन या दैट्स द रीजन जी कुर्बान Yeah. Janan! John! Yeah. What's wrong? Janan! G! John! G! Janan! John! What's going on, Barbara? Dari. Shame Baligi Pahar Luri the Khadesh Pada. The Khushalesh Pada. The Khushalesh Pada. The Khushalesh Pada. The Khushalesh Pada. خوشالش پدا د خوشالش پدا د خوشالش پدا د خوشالش پدا د خوشالش پدا تو مخستا وی جان تو ما ز پرادو کو ما تا ش سر فرادو نکو د زم گنے می مام دیر خستا دا خو زم گ مام دیر کولے وا اینڈ وی مس ہر جانان سے مطلب اداری جان چڑی پم زمونہ کو بوڑاں کھڑے بلوا دیو کو او دا خبر خدا چاٹا دے بوڑا ہوئے مطلب می دادے چ من یو واد ہونا دے کڑے او کو بلوا دو کو یار تے زما ڈیٹ تے بوڑا ما ہے ہاں ج ڈریم واد کے نو بوڑا ہونا دے کنا اب بڑا خبر دا تے کنا چ واد کو با ام یو کو کنا یار نو نو ہن نو زہ دا قویم کنا چ من یو ہونا دے کڑے او بس یو مش مارا سٹاب مو ادوسی خدا سے کار دے کنا چ صبر نہ کار خلاص صبر ډیر خشه دي ٹھیک شو سم نه صبر نه ډیر کار خلم تا ته سپته دا چې سم په ژوند سپه هیږي ما ته پته دا خو زه ستا په شان یم دا شو کړه روان دي او دا باغه دہشت گرد راستوں لئی دادے سلو موشن کے بولے روان دے سلو موشن کے ڈر بولے روان دے کما تھا سلو موشن کاری نہ نہ روان پر سلو موشن کی دے خیر دے زوس دہشت گرد نہیں رہے گم تے والی وای ولی ولی زکا چټټ چې کما مشر دهشت ګرځو کنه هغه زما ما په سندل باندې پدې سر سر والو نو جنا مزه سو یې کوم پریر شي راځي او کو دا هغه نه نو بیا نو راځي دي یو لکانو هغه نه کوم څه شو هغه نشته ګراند پانیشت هغه خاطر تللی دي زمانو بڑا خان دی او سر تیزی بدمعاش را لګلې بڑا خان دانا څنګه نوم دی زه شو وکم پوڑ کولے ماں بڑے ڈیرے والے خلکو براتا وے بڑا ہان دے پھر زمانوں بڑا ہان شو او آئی سی نو ڈارا تھا وایا چھے دل تو تصدا پار راگ لے نکہ ہم نشتا ہو بیا با تاسو دوارو کیو بوزم جب دیر پارا میں پیسی آگی دیر ماں دولت تستا سنی کسا پا ماں خود اللہ واللہ کو روپے ہوں در کی خواہ پتا خو پیسے نور کئی ہو بیا با دا جالی انگریز در نہ بوزم زتانا نہیں رہے گم ہاں مانا ہونا یارے گے خود دینا خوب ہو یارے گے کھنا آسے میں نوم بڑا خان نوے ما بڑا باندے توری ہم گھر جو نئے رہ گم نئے رہی گی دینا سو کیا رہی گی دیتی نئے رہی گی نئے رہی گی ہاں نئے رہ گے ہاں توایا توایا ون ٹو تھری توایا ون ٹو تھری گو او تختے دو دس رو مرغے میں لڑا تھا کو تو دیر قیمتی مرغے وا
لوڑا پا بنگلہ وارنہ نو دا گلالے بچے داخلے جو خان بابا خان تا دلیو او کنوے دلے زمان پا سٹو اور آگے بام پاو گلالے بچے جی دا خبری خوب کی گی تو بدا مل منا پوزی او دیل بس چے بغیر جوڑی کی سی زدی ماما سر سے خبر اپو خاص سے انجی دا مشوئے کنا اوکے اوکے وایا پلوشا بیگم تاسو خبره کول غواړی ستاسو مور سره زما خبره شی و چې ستاسو او زما نکاح شي نو بیا بزدا ګلاله باره کې تاسو سره خبره کوم دا ګلاله باره کې سره خبره کې زه ګلاله خپل ځی چرګوټی لپاره غواړم نه نه پلوشا بیگم ګلاله به خپل ځی جان نه کوم نو اوس خو چرګوټی هم ستاسو یې دکنا او بیگم او ټیک دا چرګوټی لپاره څوک بل جنه وګورو بل څوک نه زما ګلاله خوخه ده زما خون ګلاله خوخه ده صبر وکای صبر وکای زما سر د دې خبرې حل شته ده هغه سر هغه دا چې جانان او چرګوټي په جګړه ورولو چې چا مخ کې زما کې د بل کس راوته لو ګلاله دا غوړه دا خبرې خدای اولی ده زما خيارتیا په دې مزګو کې خوش شته کنه اسې خو نیابي بزدا کړی نه امرا واسطه دا مزګو دی اوکي اوکي ٹھیک شو زه اوس چرګوټي ته ټلیفون کوم او هغه دل تر غواړم اوکي دا پیسې له صحیح ده تورشا او جان ته ډېر دی غواړي ٹھیک شو جی بیگم زما په خپل جان ډېر زما ته او به ګور استاد جانم زما چرګوټي نه چانا کم نه دی پتا به ولګي دي چوکرا شي راځه جی ا ډډ تاسو ماته راځو کو او جان نن ستاره امتحان راځه امتحان ډډ زه هو ټول باندې امتحانونو کې ډېر پاتې راغلم نو الله دې خیر وکړي سیم امتحان دی نن دا ګلاله پیسې لګا تب چور گوٹی سا مقابلہ کے کچور گوٹے دے اوگر دولو نو گلالے بستا شی او کٹے اوگر دولے نو بیابا گلالے دا چر گوٹی شی ڈیڈ دے گلالے دے پارا خوچر گوٹے سا جیسے با بانگی سرم جگہ گا بانگی بم درہ دے سبا کتر راو بخو بانگیا تیار شا جان در روان دے کک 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 ورزا بچے ورزا اللہ دے مرشا ویری گوڈ اچھا بھی ورزای یورپ ټټل واړی یار نو ویزا سره پرابلم نه یو هر پاکستاني چې دې پاکستان نه بارتل واړی سو دا سره پرابلم دی چموس بارتل واړی زمانم چرګټه دی چرګټه او چرګټه دی نو چرګټي باندې سکیږي باډي پکار ته باډي سشو هغه جان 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 یادې او جان یادې دادې دادې ته منځو ده او هو جانانا او جانانا جانانا یلا کا چم تو داڑے گئے یلا کا جانانا رفاسا جانانا تاس تو چیلنج کڑم جانانا چر گٹے چیلنج کڑے ہاں جانانا او جانانا یا چر گٹے چیلنج نہ کے चरगुटिया मुकाबला हो शो करना आओ बिल्कुल शो ता जान सुबह की तरह आ चलो आओ बिल्कुल मैं आ जाओ ते तेरा पूछ चुका डॉन ना सो ना तार में की तरह बोलो डैड दे मास में की तरह ना देना हो जोले खुदम जज में की तरह ना हो जोले अलग ताज जज में की तरह हो जोले ना मा हो आ ओम कतल नो ना मा जज में की तरह हो जोले और ना जज में जज में की तरह हो जोले No, it means she damage draw show the day se hal ro no to that draw show. That's the mostly se bal se hal ro bas. Okay, okay. Tama sa raja. Tari khabar ba. Discuss. Ra ma sa. Ta ho. Nahi. Chal kutiya. Tama de ho jila par nahi kadi di. Da di si gori. Da parati. Da chargon. او دا ما خوبونه چې نیمه نیمه شپه باسه متاله ما فیدر جوړولې دا ستا پلان کوم نه راغلو
نی پدا بکا دی لمارا سما ہما ہو تا خذو عشر مولما خجران بشیر دارا تو ویا دے خپل وطن لار دے پخشی دا گور دا خستہ خستہ دنگ دنگ گرونا دا زے پدے سبزا دا خکول خکول خلق دا اریو زے خکول دے بچے دے وطن کنا آو کن گرینڈ پا دے پاکستان خبر ایک بلا دا مونگ یورپ کی دینی زینت تلی ہو دا خپل وطن خبر ابل شان تلی یارو جرانا بچے بے پلار تے خیال دے دا سیود دے سنگ معصوم زنگو تے مور واسی او بس دشی خوبر دی او خوبر دی چچا کر لزو او مودی تکور کینی او مودی او تے خبر سی دا خوبر دے پورے پٹے دے کسی صاحب دے گرینڈ پا دا چھے کنا دا دم پاسان پاسے دو والا نہ دے جی با یورپ کے مام تاسو پتا دي څنګه پاسول جی باندې به وباړولې او دو بو په زور به دا تر پاسول یا نات کېرنګ سر دو بو په زور پاسېږي ها دا خبره ده ګلاله بچي جی خان بابا ترا کا ماتر وو بوتل دو بو بوتل خو غنبه بتا سره خو کې ناس دي سر دا ماته دو بو بوتل ویلو نه د تیل بوتل به دي د شیمپو بوتل به دي خان لکه نن زری نشتا نو ته راغه کمه پرکه ها دا خبره ده نو ولې رور مینه دي ګولاله بچي بس پرې دا خبره دوبو وته څه کنه ها دا خبره کوا ته ګوره چې اوس پاسي کنه پاسي یہ ہول اختوخ نہ دا ہڈ پاسے دی نا گرینڈ پا پدم الگ ہو گو ددی اس پروان رہا جی گرینڈ پا پدی باندے با ماما پورا بالتے چلو یا نوٹ کیئرنگ پورا بالتے دو بو ڈک دس وی پوا چلو او دی با رے جاؤ دا میں پاسے دا بچے کل دا بالتے قبضے کے دے زم پہ دا پورا بوتل اڑو ما تو گورا جی سنگ نہ پاسے گی رخصانے بے حکم رخصانے بے حکم دعوا جو خمازہ مام کرے رہے سنگا را پاسے دے سم دا خوبون بوجھے بستے او خوبون دی دی خان بابا پوی حقویا تا وادے لگے خوب کے نمرا والو وادے ٹول تباہو برباد بے خان بابا وادہ اچھا وادہ زمانگا یا خوب ہو وادہ ہو جان پہ کی ٹول کیا گا گولو ٹولا فیملی نال تا خان بابا دا وانا کو ما تا مول کڑو گا مام کڑو زمان ٹول خوری جس پہ سر کی خان بابا زمان وادے دی ٹول گٹ وٹ کو آیا وہ خوب لکھو والے خان بابا لگ پہ خونے میں چھ لگے انجائے خو میں کڑے ہوئے خان بابا زبا تازو نستگی لگو کم خان بابا پہ بھی خمرہ تا نہ کوئی آپ پہ خوب کے اندر نہ ٹائیں ماں سے مزے دار ڈنگ ڈنگو جان سنگھ کا خستہ ڈول کیا گا گولو سندر ہے بیلا اور تیس وار سلری کو خان بابا اوہو ما خویل چھتا بچو وادو سوچ بکیے تھا تو دخل وادو سوچ کے گورا کرنداد خانا ستا پکور کی پیغل لگا ستا پکور کی زوان زوے دے پکار دادا چھتا داغی دوادو سوچنو کے تو اس پدی عمر کی دخل وادو سوچنو کے خان بابا خور زمار روان شوئے او آدبا بچو لکم For God's sake dad that are so I am مام بیمار ردا انشاءاللہ پاکستان تا بدا شی تا سوالی دا سیدہ مایو سے خبری کوئی ماما تا سو خوبا خوب کند مامی نو یری رے او کدا مامی پریشی آرہا لو تا سو دیم وادے کھلی نو پیا یا سارا با پیا گورو او سو میں کور روان لے گنا بس تخلے کیے نکرین دا کھانا دا کار زمار دے زبار اسانی تا پھولو کم
ابر راشي استاد ياك ثانك يو سو ماچ ثانك يو سو ماچ ڈیڈ ویلکم ویلکم واو سمو گرینڈ پا لا کو انگریزی مورزی نائس ہاں گرینڈ پا یہ رب تری بوزم ولینا دمر خو ثانک یو ویلکم خو ویلے شمکنا خان بابا داتا سمون چتاو درو داتا دے بچے تاسو باندې خخ کول چا دل کس کما خبر بمو کو چا بمو سکو یا بزو کا خیر سره صحیح شو گرا چا بابا خپل بخو کا ګولالی بخای نه ته تیار شې ملاویږي دیو بخای او کنا راځي راځي د خیر سره راځي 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 خان بابا دلته خو زمونږ د ناشته زیشتا خوشتا سو د ناشته زی په ځجوړم زکه چې د فیملی چې کوم مشرک نه نو آزاد دلته کی نی هډ اف د فیملی ډیر لا ډیر لا لويشي بچی لويشي لويشي تاسو دلته کی کینه بچی ګلاله کینه ها نو سبا خرو او سبا سکو چې بسکو اغم سترنګ دوت پتی نو ګراند پا آیس کریم کریم خان بابا زړه ځخو ګم ما باندې روټه اخرا ځو ګم دې ځات نه ته ما آیس کریم نه ته ما ته دوایا تا کمه کول بی کړی توګه خوبره نکړی بلار کټو لره بای خو دوی او مای ګاډ خان بابا اج دېک مال ټپا ټک راګه کواډو کوم مکوا کو خوب کې واډو کوم ولې دې کو جو تا کو ته وای کنه دې نه خدای دې ټک راګم ګوره کریم داد خان بچې زستا د فائدې خبره کو ما عمر قتل دے عمر میں خوڑ لے دے ستا ٹبر ستا قربدانا رسانہ بیمار دا تاغی علاج روان دے اللہ بے خکی واپس براشی دولت نا ستا بچولا ستا امغه مور پکار دا ولی چې خپل مور خپل موری میرا نه مور اغه مینه نشور کوله اولاد تا چې کوم خپل مور ور کوي خان بابا ته چې بل واده غواړي تا ته غلطی کې ګوره رخصانه تا سره عمر تیر کړی دی ستا خدمت کړی دی تا د بچو خدمت کړی دی پالنه کړی دا اوس ته پاغه بن راولې دا خو ډېر بې پښتو خبره ده ګوره بچی ما ته افسوس راځي په داسې پلارانو باندې چې ټول عمر ورسره ښځه خپل ژوند تباه کړي خدمت وکړي خواري ورسره وکړي لکه بیمار شي نو بیا د خپل واده سوچونه کوي نه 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 داسې پلارانو داسې سوچ نه دی پکار پکار ده چې کومه ښځې ستا خدمت کړی دی ستا د بچو پالنه یې کړې ده تا سره عمر تیر کړی دی د هغې علاج وکړي د هغې خدمت وکړي دا نه چې ځان واوا کړي په سر سیره وتړي او بل واده وکړي دا بچې ډېره بې پښتو خبره ده بابا زمون اسلام منله دا اجازه تر کوي چې خزا په خپل خوا حق ما تاسو له ویل چې لا خزا نه کوم تاسو مال بیمار خزا وکا دا دې زدي مواري جون اته غاري ګورا دا هغه زمون مام دا دغه بار کې دا خبره مکوې مونږ ډېر مس کو پلیز دا اوست زما خبره ورا ګورا بچي ما ته روغ روغ مټه خزا کړي وا بیمار نه وا بیماری خود الله طرف نه سم دم سړې بلار رواني گزارشي
سندم سړی بل روانې بیمار شي دا خدای الله طرف نه وی ما خو ټیک ټاک خزه دل کړې وا او چې بیمار شوا خدای به خکی ما په ګاډي کې خوب کړو او خان بابا را منډه وبو واټولې او زما واډو او په واډه کې تا ډول ټاګه ګولو او ټول ناستو ټول فیملی ناستو ډېر مزه وا ډېر ما انجا کو او خان بابا نه ما ته په ژوند واده کوي او نه مې خوب ته پیږي ته ما ته وای ما خان زه خو کوم ته یو یخ کول رنګ وسکا خان بابا زه خو له بچو مستقبل سوچ کوم زما په سر باندې خو جان هم پاتې دی جولیم پاتې ده نه دي دواړه واده به کوم خو اول به زه خپل واده کوم ته ماشوم دې چې واده غواړې نه نو دا ودونه به ماشومان کوي ماشومان نه کوي خو پلاران هم نه کوي کنه زه به اوس ښه کارم چې زه به خپل مرګو ته ما چې دا والی دا زما د پلار د واده کار زما د پلار واده دی افسوس ته په داسې پلارانو باندې چې ښځه بیمار شي د خپل واده سوچ کوي چې ښځه مړه شي سلوېختې ته نه ګوري ځان به واوا کی ځان له وادو کی نه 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 ګرانبا دا واوا ستوي پچې واوا دې ته وای چې ځان به زلمې کی وی به شپېتو کالو ا د پښتو خبره او چې شپېتو شي د وشتو شي وی به شپېتو کالو ځان به واوا کی واسکټ به واچي په سر به سیرو تړي ځان به زلمې جوړ کی برېته به تور کی وخته به تور کی بچې ځواني ځواني وی څنګه چې ستا پیسې لوي زبستاو مانم